بسم الله الرحمن الرحیم. تیر درس کې مونږه ډیزاین مینو باندې خبرې وکړې او آخري درس چې مونږه په خبرې وکړې هغه بارډر و چې څنګه کولای شو مونږ خپل صفحې ته او لیکلو ته بارډر ورکړو. نن راځو لی آؤٹ مینو باندې شروع کوو یا لی آؤٹ ټاپ باندې شروع کوو. لی آؤٹ ټاپ کې اولین کمانډ چې مونږ سره دی هغه په نوم د مارجن یادیږي. دا مونږ مخکې لوست دی خو دلته بیا تکراری راغلی دی. مارجن نه مطلب دا دی دا صفحه چې مونږ جوړه کړې ده لیکلم چې کړي بره وګوره دونه مسافه ده فاصله ده سپیس ده ته څومره فاصله ورکړي همدا صحیح ده که کمی یا زیاتی ښي طرف ته چپ طرف ته په همدې شکل د صفحې لاندې یعنی هیډر فوټر چې ټاپ باټم ورته وایي لیفټ رایټ که دا دې په طبیعت نه وي دلته راځه مارجنس ته چې راغلی دلته مختلف اندازې دي. مثلا اوس نورمال مونږ انتخاب کړی دی نورمال ښکته پورته ښي چپ طرف ته یو ده یوي یو انچ په اندازه باندې او که چیرې ته نیرو انتخاب کې بیا نیم نیم انچ اندازه فاصله ورته ورکوي. دا سکور په دې کلیک وکړه بره ښي طرف ته چپ طرف ته دا ټول نیم شو. او که چیرې یو کس تا ته وایي چې داسې یو اندازه تا ته وښیي چې مثلا سانتي میټر یا کوم بل اندازه تاسو ته وښیي او هغه تاسو ته معلومات نشته چې دا اندازه دلته شته که نشته یا تاسو وغواړئ دا فعلاً دا فیلی مسافه چې ورکړې کمپیوټر بره ښي چپ طرف ته نیم یعنی 0.15 په اندازه باندې دا واحد د اندازهګیري د ده چې شی دي دا کتل غواړئ دې دپاره به راشي فایل ته دلته نښي دته فایل ته چې راغلی لاړ به شي آپشنس ته آپشنس ته چې راغلی دلته ګورئ یو بل بخش دی په نوم د اډوانس اډوانس ته چې راغلی لاندې لاندې راشي دلته میزورمنټ یونټ خپله شته دی واحد اندازهګیري دا اوس وګوره شو میزورمنټ ان یونټس آف انچ اوس څه شی دی انچ دی کولی شي تاسو سانتي میټر انتخاب کړئ ملي میټر انتخاب کړئ پوینټ انتخاب کړئ ورته خو نورمال انچ یعنی دغه اوس کوم اندازه چې تاسو صفحې ته ورکوئ ښي چپ طرف ته دا ټول په انچ باندې ده. نو په همدې شکل نورې اندازې هم شته مثلا وایډ چې د انتخاب کړو فاصله بیخي زیاته ورکوي ورته ګوره ښي طرف ته چپ طرف ته بره لاندې فاصله بیخي زیاته کړه. نورمال چې استعمالیږي هغه دا نورمال آپشن دی دا ورته انتخابوي ښي طرف ته لاندې چپ طرف ته بره دا ټول یو انچ په اندازه باندې فاصله وي. نو بل مونږ سره مارجن اورینټیشن دی اورینټیشن دی تول کېږي چې دا صفحه ته عمودي پرنټ کوي او افقي پرنټ کوي. نو دا زمونږ پورې ارتباط لري که چیرې زما لیکل داسې عمودي افقي یعنې زه مثلا یو هغه جوړوم حاضري جوړوم نو وزیر خو فقی زیاتره وخت نو دلته بیا زه مجبور یم چې اورینټیشن کې چی واخلم لینډسکیپ واخلم ځکه که ټیبل کسه جوړوم ټیبل داسې کې ډیر اندازه کمه ده خو که چیرې داسې لینډسکیپ کوم بیا اندازه یې غټیږي بیا ښه ټیبل پکې جوړیږي. نو دا مونږ دلته فایل کې ویلي فایل ته چې راشي پرنټ کې دا مونږ لوست دي ګوره پرنټ راځئ هماغه خبره ده صفحه د څه رقم غواړي عمودي غواړي یا افقي غواړي صحیح ده او په کوم رقم ورق کې دا لیکل پرنټ کوي لیټر کې پرنټ کوي اے فور کې پرنټ کوي څه رقم ورق کې مارجن ګورم هغه مارجن دلته شته زیاتره شیان تکراری دي. نو دې ځینې موږ څه کولی شو مارجن د صفحې نوعیت چې مثلا عمودي افقي غواړي او کم سایز کې دا لیکل پرنټ کول غواړي زیاتره چې استعمالیږي اے فور دی او چې ته کله انتخاب نه کړې ورقه چې کله تاسو ورقه انتخاب نه کړې لیټر کې پرنټ کیږي ستاسو لیکل کم ورقه کې لیټر کې لیټر او ایفور ډیر کم تفاوت کوي ډیر کم انداز تفاوت کوي. نو څو ګوره دا لیټر دی دلته وګورئ او دا چې دی ایفور دی ډیر کم انداز تفاوت لري دلته اندازې ته وګوره د ده چې دی افقي افقان چې داسې دی هورزنټل دا چې دی 8.15 دی او دا چې دی 8.20 دی ورټیکل عمودي چې دا 11 دا 11.9 ډیر کم تفاوت لري. نو دغه ورقه سپین ورقه چې تاسو د دفترو کې ګورئ دا ټول ایفور دی نو کوشش وکړئ چې دا ایفور انتخاب کړئ هغه ورق کې بیخي فټ راځي. بل مهمه موضوع کالم دی مونږ سره کالم که چیرې تاسو کتلي زیاتره کتابونو کې چې کله یو برخه کې سړی دا شعر لیکي دو بیته که نه یو برخه یو بیت یو طرف ته لیکي بل بیت بل طرف ته لیکي که نه نو هغه دپاره به مونږ کالم استعمالو. نو اوس چې کله زه غواړم چې یو شعر ولیکم مثلا اول زه راځم ژبه فارسي کوم کن آلټ شفت مې کلیک کړ فارسي شوه یا پښتو فرق نه کوي بیا مې کنټرول آر کلیک کړ رایټ طرف ته راغلم ښي طرف ته صحیح دا مونږ لوستي وو او هغه نه وروسته بیا دلته هم راځم هم ټاپ ته شي انتخابوم دا آپشن انتخابوم دا آپشن مونږ تاسو لوستي وو که نه چې کله مونږ فارسي پښتو عربي اردو لیکو نو دا آپشن به انتخابوي دا مې ورته انتخاب کړو بیا مې کنټرول آر کلیک کړ. نو اوس چې کله زه یو شعر لیکم مثلا هر شی چې اوسي مثلا دا یو قسمت د شعر شو صحیح ده مثال په طور باندې ما سره خود شی نشته دي او بیا که چیرې زه کالم ورنه کړم مجبور یم فاصله ورکړم داسې
او یا ټاپ کلک کما بیا بل قسمت برخه د شیر دلته ولیکم سه یو به بل به دې خطو لیکم خدا غلطه طریقه ده صحیح طریقې چې راځي بچیرته لیاوټ برازی لیاوټ چراغ لوتې ورور زدا صفه غواړم په سو کالم باندې تقسیم کوم په سو کالم تقسیم استخبل خوخه دوه کالم درې کالم زیاته دو دوه نه زیات چې بیا اخبارونه کې استعمالیږي اخبارونه تاسو کتلی چې کالم وایست سلی کل یو برخه یو تور کې بل برخه بل تور کې نظر تم چې نه ماته دوه کالم پکار دي اوس دوه کالم تا کلیک کو اوس ګورې زه صرف څه کوم انګلیسي لیکل کوم انګلیسي لیکل کوم چې تاسو ته معلومات وشي چې دا څه رقم راځي ګوره دا یو کالم شو چې کله دا کالم پوره شي اټومیټیکلی دې بل کالم ته ولي یعنی ته دلته کولی شي چې دیزي کې ته یو بیت ولیکي بیا بل بیت دلته ولیکي بیا بل بیت دلته ولیکي بیا بل بیت هلته ولیکي لکه د شعر غونې کنه تاسو لیدلی شي اوس طریقې څنګه ده مثلا زه غواړم چې ولیکم د رحمان بابا شیرون د پاره وغه جوړ کړم نو زه څه کوم دا صفه بيخي بندوم دون سیو می کلیک کو صحیح شپه کنټرول ان می کلیک کو اول څه کوم راځم د غزین سنټر انتخابوم یا کنټرول ای څه کار کوي سنټر تر وړي دلته مې ولیکلو چې په فارسی باندې پښتو باندې لیکم د رحمان بابا شعرونه صحیح ده دا مې ورته ولیکو دا مې چې ولیکو هغه نروسته انټر باندې کلک کوم ګور کچيري دا مې سلیکټ بورډ مې کو اوس کچيري سو دلته ګور دلته چې کچيري سو اوس راځم غواړم چې دا په دوه برخو تقسیم کوم ځکه یو شیر یو طرف تری شي بل شیر بل دا خو عنوان دی عنوان سره باید کارونه لري اوس کچيري دلته راشم کالم انتخاب کوم دوا دا بر لیکلم چې یو خو توړي یو کالم توړي په حقیقت کې د سینې دا به خپل ځکه وشي هغه نه لاندې به دوه کالم راشي چې یو طرف ته یو بیت ولیکل شي بل طرف ته بل بیت ولیکل شي نو څه چل کوم کنټرول زد می کلیک کوم ته انډو انډو سمانه چې بیرته په خاني حالت راوړ کله چې کالم تر اغله دي نه به انتخاب نه کوي د دې لپاره څه کوي راځي مور کالم ته مور کالم ته چراغ لوته وروره ما ته دوه کالم په کار دی صحیح ده دوه کالم په کار دی خو اپلای ټو کې بس ورته وای دیس پوینت فارورډ دا کوم ځکه چې ما کلیک کړی د نه وروسته به ماته دوه کالم راوړي بر لیکل به کالم کې نه راوړي هغه سره به کار نه لري ته اوس دلته وګورې چې کله زه وکي کلیک کوم ابر انوان سره ګوتې ووهلې نه هېڅ کار نه لري سره اوس د نه بعد که زه چیرې لیکل کوم هغه چې په هر شبه باندې اوسي فرق نه کوي ګورې زه انګلیسي لیکم ځکه چې اوس پښتو لیکل کې ډېر وخت نیسي اوس وګور د شعر په شکل راوسته کنه یو بیت خوته یو بیت خوته یو بیت خوته یو بیت خوته نو کچيري بیت غواړي چې بيخي متفاوته کار جوړ کړي مثلا څنګه متفاوته اوس دلته زه راغلم اې دونې لیکل مې وکړو اوس زه چې لیکل کوم تر سوچ لاندې سفر ډک نه شي دی خوته ناراضي دی خوته ناوړي ته غواړي چې دی خوته راشي صحیح ده دی خوته راشي دلته برای شي ګور بریک مونږ سره کمانډ بریک تراسه او ته کالم بریک ز دا کال دی خو ته شیرونه مولیکول دا یو یو بیت دی خو ته بل خو ته کلم تاوړم په دې کلیک دی خو ته شیر کلیک اوس دی خو ته راغی دلته نور لیکلو کا صحیح شو دو بیت دا یو بیت دی خو ته یو بیت دی خو ته اوس لاندې غواړي بيخي متفاوت یو بل هغه جوړ کی یو صفه لیکلو کی مکمل صفه لیکلو کی شیر ختم شو بیا بس چلو کی لاړ بشی دلته کلم ته کلم ته ون بنه انتخاب مور کلم ته راشل ته چراغ ته یو کلم ماته انتخاب راوړه ټوله صفه کی خو دیس پوینت فارورډ دا کوم ځکه چې ما کلیک کړه دن روس ته ماته یو کلم راوړه اوکی کلیک او سی ته لیکل کې لکه د عادي صفه غوندې تا ته یو صفه کلیک کیږي ویني لیکل کلم ته ونه ډول خو کچیر دا کار مونږ نه وکړي ابر لیکلم ګډوډ کول ټول شین ګډوډ کول نو دیس پوینت فارورډ ډیر مهم کمانډ دی نو تاسو که سمره مختلف کارونه په ما وکړو نو پم دې شکل تاسو کولای شئ یو صفه کې شپږو قسمه کالمون راوړي بیا غنه بعد یو کالم راوړي یو رقم لیکلو کې بل رقم لیکلو کې دا موږ سره چی شي کالم کله کالمونه کې نور هم تغیرات راوستل غواړي سره رقم تغیرات راځه کالم ته مور کالم ته چې راغلي ان تاسو ګورو اندازه د دوه یو شیدا یو شیدا کنه دا زه تم چې دا اول کالم نه دی دا یو اندازه غواړم دا بل دویم کالم بل رقم اندازه غواړم نو دلته اوس فلم یو اندازه ولې د زکه چې دلته کمانډ مونږ کلیک کړی ایکوال کالم ویت ایکوال کالم ویت چې د انتخاب په دې معنی د ټولو کالمونو اندازه د ایکوال مساوي او کچیر دین د کلیک لری کو بیا ته کولای شي مثلا تم اول کالم د مخفل حالت کی دویم کالم اندازه لګ زرا زیاته که ګور دلته مونږ ته خي تاسو ګوري او کی کلیک اوسو ګور د دویم کالم اندازه څه شو زیاته شو نسبت اول ته نو بیا راغلم دلته چې راغلم بیا درته تم چې نه د فاصله به خي زیاته شو لګ زرا کمه کا فاصله وخه د لکسر نورم کم کړه اوکی می کلیک اوس لکسر فاصله ورته ورکړه که غواړی د دې پمنس کې لاین اوسی مور کالم ته چراغ لې دلته وګورې لیکلې دي لاین بیټوین د دې پمنس کې ماته یو لاین واچا اوکی کلیک اوس
یو لاین راغلی چې معلوم شي. دا لیکل ګوره دا ستاسو خپل کار دی چې دا منظم کوي. دلته راځي جسټیفای باندې کلیک ګوره اوس منظم شو کنه. نو دا خو ستاسو سمپل کار کوم. تاسو چې کله کتاب لیکي بیا تاسو ته معلومات کیږي چې شعر څه رقم ډیزاین کیږي ورډ پروګرام کې. نو دا موږ سره څه شی کالم که چیرې تاسو غواړئ چې مختلف کالمونه په ورډ پروګرام کې استعمال کړئ نو دا طریقه شوه. دې نه وروسته موږ سره بل شی دی بریک دی. بریک څه دپاره استعمالیږي ګوره زلته لیکل کوم که چیرې ته غواړې جفت صفو ته لاړ شي تاخ صفو ته لاړ شي یو سیکشن نه بل سیکشن ته لاړ شي یا نوی سیکشن راوړې نوی سفر راوړې دا ټول کارونه موږ دې ځینې کولی شو. لی آؤٹ راځي بریک بریک ته چې راغلی ګوره پیج بریک دی که کلګ وکړو دا صفحه دلته ختمیږي بله صفحه موږ ته راځي دا سوګوره بله صفحه موږ ته راوستله راوستله کنه. او دې دپاره شارټکټ کې موږ سره څه دی کنټرول انټر. کنټرول انټر څه کار کوي موږ ته نوی سفر راوړي. که چیرې غواړې کالم بریک کوي یعنی یو کالم کې لیکل کوئ دې کالم نه غواړي بل کالم ته لاړ شي بیا کنټرول شفټ انټر هغه دپاره شارټکټ کې کنټرول انټر پیج بریک دی کنټرول شفټ انټر کالم بریک دی. لکه څنګه ګور دا خو ستاسو وکړه چې صفحه زموږ بریک شوه زه دلته راغلم دوه کالم مې انتخاب کړو اوس چې لیکل کوم زه په دې اول کالم کې یم که غواړم چې دې خو ته راشم دې بل کالم ته صحیح ده دې بل کالم ته راشم دغه خو ته دې ښي طرف کنټرول شفټ انټر کلیک کوي ګوره کنټرول شفټ انټر باندې کلیک کوو دې خو ته راغی که نه دې خو ته راغی. خو که چیرې زه تنه کنټرول انټر کلیک کوم بیخي نوې صفحه ماته راوړي ګوره کنټرول انټر کلیک کوو نوې صفحه یې راوستله صحیح شو. شارټکټ کې ډېره مهمه ده خصوصا دا پیج بریک خو بیخي زیات استعمالیږي. نوې صفحه چې اخلي یو صفحه کې چې یو ډاکومنټ کې چې بله صفحه اخلي کنټرول انټر دغه شارټکټ کې ده. نو بریک موږ سره څه کار کوي نوې صفحه راوړي. کالم بریک هماغه طریقه ده مخکې چې ما درته وویل کنه چې یو کالم نه بل کالم ته یو قطع کوي بل ته داړی. ټیک سرپنګ بریک لاین ده ماته یو لاین کې لیکل کې غواړي چې دا لاین دلته مینځ کې قطع شي زګوره دا لاین دلته قطع کول غواړم دا د لاندې راشي راځه بریک ته ټیک سرپنګ بریک باندې کلیک او انټر هم چې همدغه کار کوي انټر کلیک کوي نوی پاراګراف موږ ته راوړي نوی لاین راوړي موږ ته. نیکسټ پیج خو تاسو ته معلومه شته ته غواړي چې دغه لیکل دیزي نه دلته قطع که دا صفحه او دا لیکل بلې صفحې ته وي سره زه بریک ته نیکسټ پیج باندې کلیک وکړه هماغه لیکلې هماغه ځینې قطع کړو بل صفحې ته راوستلو صحیح شوه. او دغه نه لاندې بل موږ سره کنټینیو دی کنټینیو سیکشن بدلی موږ ته لکه څنګه سیکشن بدلی ګوره زه دلته راغلم لیکل مې وکړو دا زما یو سیکشن شو لاړم بلې صفحې ته دویمې صفحې ته راغلم غواړم دلته بل سیکشن واچوم راځم بریک ته راغلم کنټینیو مې کلیک کړ اوس دا بل سیکشن شو ګوره دلته بل نور لیکل وکړو اوس که چیرې زه وغواړم کمپیوټر ته ووایم چې ما بوزه اول سیکشن ته ستاسو وګورې ما کمپیوټر اټومیټیکلی اولې صفحې ته وړي که ورته یم چې ما دویم سیکشن ته بوزه چون دویم سیکشن زمونږ دویمه صفحه کې اچولی دی دویمې صفحې ته م وړي. شارټکټ کې د ګوټو څه شی ده کنټرول جی موږ ویلو که نه دلته هوم ټاپ کې موږ یو کمانډ ویلو په نوم د ګوټو دلته راځئ فاین دلته راشي وګوره ګوټو شته که نشته ګوټو مانا لاړ شه چیرته لاړ شه ما ته وایي پیج ته ځې سیکشن ته ځې لاین ته ځې ورته نه سیکشن ته لاړ شه کم سیکشن ته لاړ شه انټر سیکشن نمبر کوم ځای ته لاړ شم زه ورته اول سیکشن ته لاړ شم اول سیکشن زموږ په کومه صفحه کې وو اوله صفحه کې وو نو چې کله ګوټو باندې کلیک کوم ګوره اوله صفحې ته راغی ورته چې نه لاړ شه دویم سیکشن ته ګوټو کلیک دویم سیکشن دویمې صفحې ته راغی. نو هدف مې دا و چې کنټینیو څه کار کوي نوی سیکشن موږ ته راوړي. که چیرې تاسو غواړئ خپل لیکل ډاکومنټ په مختلفو سیکشنو بدل کړئ چې اول سیکشن یو موضوع په باره کې خبرې کوي دویم سیکشن بله موضوع په باره کې خبرې کوي نو دا یې طریقه ده د جوړولو. او دغه نه لاندې بل موږ سره چې دی څه شی دی ای ون پیج اوټ پیج اوس دلته ما لیکل وکړو فلن زه کومه صفحه کې یم زه فلن اوله صفحه کې یم که نه ای ون جفت ته ویل کیږي اوټ طاق ته ویل کیږي. که چیرې غواړې جفت صفو ته لاړ شئ نو ای ون به انتخاب وکړي که چیرې غواړې چې اوټ صفو ته طاق صفو ته لاړ شئ بیا اوټ انتخاب کړه. ګوره زه اوله صفحه کې یم زه ورته چې ما بلې دی پسې بل کم طاق صفحه راځي هغه صفحې ته مابوز یعنی دا صفحه ختمه کړه دویمه چې مینځ کې دغه ختمه کړه درېیمه ماته راو چې ګوره اوټ مې کلیک کړه نو ستاسو وګورئ صحیح صفحې ته راغلم درېیمه صحیح شوه که نه. یعنی دلته دویمه صفحه بیخي له منځه یوړه خو درېیمه صفحه ته انزرټ کړه. او که چیرې ته وایي چې نه ایون صفحو ته مابوزه بریک ته راشه ورته ایون اوس اوله ده دویمې ته به ما وړې دویمه لاندې وګورې ته لیکلې دویمه صفحه که بیا په دې باندې کلیک وکړم بیا څلورمې صفحې ته ما وړې ګوره درېیمه مینځ کې څه کړه ختمه یې کړه. نو دا دې دپاره استعمالیږي بریک یعنی د قطع کول. بل لاین نمبر دی لاین نمبر که چیرې تاسو غواړئ دغه لیکلو سره ستاسو لاین نمبر راشي اول لاین دویم لاین دریم لاین څلورم لاین داسې نمبر راشي دا به سلیکټ کړي دا لیکل ټول دا هم چې سلیکټ کړه لاړ به شي چیرته لاین نمبر دلته چې راغلی کنټینیو باندې کلیک وکړه. کنټینیو چې کلیک هر یو لاین ته ستاسو کوي
نمبر ورکی مسلسل څومره لیکل چکه نمبر ورکی خدای دې کی چتنه صفه واخلی نمبر سره راځي ویني ا چهار څومره صفه اخلي نوې صفه اخلي هغه ته نمبر مسلسل نمبر ورکی ځکه مون کنټینیو انتخاب کړي لائن نمبر میں انتخاب کرے لائن نمبر کی کنٹینیو انتخاب کرے خو کچیری تو ریشی لائن نمبر تا دل تک ریسٹارٹ ایچ پیج انتخاب کی ریسٹارٹ ایچ پیج سے کر کی تا پدی مانا چکھل زنوی صفحہ اخلم لائن نمبر دے مسر نوی کی اس کو نمبر نوی کی نا روان دے کنا مسلسل خو کچیری زنوی صفحہ اخلم نوی صفحے دے پر شرکت کی چھیا وا کنٹرول انٹر کنٹرول انٹر سے کر کے نوی صفحہ رڑ کنٹرول انٹر کلک اس سر نشو نہ دے سر نشو ولی نہ شو زکہ نہ دے شو شد اپشن من کلک کڑے نہ دے دل تراش لائن نمبر تا ریسٹارٹ ایچ پیج انتخاب کا اس گورا لکھل چکو مسلسل دے خو کنوی صفہ واخلم کنٹرول انٹر کلک کم نمبر تا سونو شروع شو یو نشو ریسٹارٹ شو دین سر نے سٹارٹ کرتا نمبر صحیح دا نو اس گورا چکھلا زلی کل کوئی خبر نشتا خو چی نوی صفہ اخلم نمبر با سر نہ کی او کچیر تو تا چنا داس نہ دی صحیح سر رقم صحیح ہے چکل نوے سیکشن اخلم نمبر دے سر نکی گی نبیادی دے پر لائن نمبر کی چھ انتخاب کا ریسٹارٹ ایچ سیکشن تاچھر انتخاب کو زگور زلی کل کوما نوے صفم وخلم نمبر دے سر نکی گی نا سر نشو ندے سر نشو خو کچھی ریزر سے چلو کما کچھی ریزر نوے سیکشن وخلما نوے سیکشن کم زینا غسل کی گی مونگا تاس ہوئے لیکن چھ بریک ترے شو کنٹینیو کلک کو دا مونگتا نوے سیکشن روڑی گور چھ پدی کزر کلک کم نمبر بیاونا شروع شے کلک بیو کو نمبر سونا شروع شے بیاونا شروع شے دا دې لپاره استعمالیږي او هغه نه لاندې بل مونږ سره دی سپریس فور کرنټ پاراګراف لیکل مې ډېر وکړو دلته څو پاراګراف لیکل دي یو پاراګراف دا بل پاراګراف دی او دا بل دی دریم څلورم پنځم اته شپږم دلته ګورې لاندې منټر کړی دا شپږم شو اوس پنځه شو که چیرې ته غواړې په دې مینځ کې دغه دریم پاراګراف نه نمبر لرې شي ختم شي هماغه پاراګراف باندې صرف کلک وکړه یا سلیکټ کړه فرق نه کوي کچیر تو کلک اوکے اوکے سلیکٹ کے لائن نمبر تو چراغ لے لیتا راجا سپریس فور کرنٹ پیراگراف کلک کا نمبر نمبر ختم شی او کوئی چھنا نمبر دی دی سپریس نہ کلک لے کنو نمبر با ای کچیر بیخی دا نمبر نہ غواڑے دا ختم شی دا سلیکٹ کٹو لکل دی سلیکٹ راجا لائن نمبر تا لائن نمبر کی چھ انتخاب کا نن نن چھ انتخاب نن مانا اٹس مراوڑا تا صحیح دا نو لائن نمبر بس شی ختم شی دا لائن نمبر په حقیقت کې دا موږ سره په پیج سیټ اپ کې دی ګور دا آپشن باندې کلک وکړه چې د پیج سیټ اپ ټول آپشن موږ ته راشي ګور دلته چې راغلی لیاؤټ ته راسي کور لائن نمبر دی هماغه لائن نمبر دی تفاوت نه لري دا دې ځینې موږ راوستلی شو او دې ځینې موږ راوستلی شو چې لائن نمبر ته راشي دلته ګور لائن نمبرنګ آپشنس په دې کلک وکړه چې په دې کلک وکړو بیا هماغه صفحه خلاصه شوه دلته به راشي لائن نمبر ته لائن نمبر ته چې راغلی هغه ځینې هم کولی شو موږ لائن نمبر اټ کړو دې ځینې هم کولی شو ګوره اټ لائن نمبر باندې کلک وکړه لائن نمبر اټ شو کنه صحیح شوه او اوکے میں کلک وکړو دا هماغه خبرې دي ګوره ښه ریسٹارٹ ایچ پیج ریسٹارٹ ایچ سیکشن کنٹینیو کچیر دا د انتخاب کړی چې نوې صفحه اخلي نمبر سر نه کیږي کدا د انتخاب کړی چې نوې سیکشن واخلي سر نه کیږي او کدا چې د انتخاب کړی وسی اٹومیټیکلی که صفحه واخلي او که سیکشن واخلي هیڅ فرق نه کوي نمبر مسلسل ورکوي ګوري ما دا انتخاب کو دا مې انتخاب کو کنه اوکے میں کلک کو ټول ته نمبر ورک کور نه کو نمبر ورک خو کچیر زه اوس نوې صفحه واخلم ګوره کنټرول انټر مې کلک نوې صفحه مې واخیستله کنه نمبر د څونه شروع شو د یو نه شروع شو بیا زه ورته وایم چې نمبر د یو نه مه شروع کوه د څونه شروع کړه نمبر زه غواړم د لس نه شروع شي یا د مثال په تور باندې تاسو له دونه لیکل دي چې وکړو نمبر پنځلس ته رسېدلی نوی ډاکومنټ چې زه اخلم نوی ډاکومنټ د هماغه په دوام غواړم نور لیکل وکړم دا لیکل مې وکړو دې ته زه غواړم نمبر ورکړم زه چې اوس کله نمبر ورکوم کمپیوټر څه چل کوي هماغه د یو نه شروع کوي نمبر نمبر د یو نه شروع کو باید دلته نمبر د څونه شروع شي شپاړس نه شروع شي ځکه پنځلس خوشته دي هلته نو راځم څه چل کوم لائن نمبر ته چې راغلم لائن نمبرنګ آپشن ته راځم دلته بیا راځم لائن نمبرس ته راځم دیز کې څه ګوره لیکلي سٹارټ اٹ د څونه شروع کوم زه ورته د شپاړس نه شروع کوم وروره اوکے چې لیکلو کو اوکے کلیک اوس نمبر د څونه شروع شي دلته شپاړس پنځلس پورې داشته دا پرنټ کا او دنه وروسته څونه شروع شو شپاړس شروع شو مسلسل دما غواړی د لائن او د نمبر په مینځ کې لږ ذره فاصله اوسي راځه لائن نمبر ته دلته چې راغلی لائن نمبرنګ آپشن ته راشه لائن نمبر ته راځه دلته ورته فرام ټیکس د ټیکس د نمبر څومره فاصله ولرې زه ورته وایم چې دونه فاصله دې ولرې لږ ذره فاصله هغه کا ورته ګور اوکې کلکه فاصله څه شوه زیاته شوه اټو چې د انتخاب کړه اټو مانا اټومیټیکلی کمپیوټر په طبیعت باندې چې څه رقم کمپیوټر فاصله ورکوي او نه فاصله زما خوښه ده صحیح ده
نو دلته څه کوم دا زه آټو انتخابوم ته آټو مې انتخاب بل کاؤنٹ بائی سو لائنوں میں اس کے لائن تا نمبر ورنا کما دو میں انتخاب کو دو چیز انتخاب کو اوکے کلک کا اوکے اس کو دو لائنوں میں اس کی چھ کڑی یو لائن تا نمبر نہ دے ور کڑے شتا دے نمبر نشتا یعنی یو لائن نمبر سکی اسکپ کڑے دے شپاڑس وہ لس نشتا تلس بیا نونس نس شل بیا فدا شکل کو لشی دا بدل را بدل کے نو دا مونگ سر اچھی شے د لائن لائن نمبر او داغو آپشن کا غواڑ لائن نمبر بھی ختم شدی نہ کلک لرے کا اوکے ہوا اوکے کلک لائن نمبر سے شو ختم شو دا زمونږ د نن ورځې درس